چې انګریزان یې مات کړی دي، انګریزانو زامن یې مات کړی دي، او روسان یې مات کړی دي، او نن هم د انګریزانو سره میدان کې جنگیږي، او د هغوی غاښونه یې مات کړی دي، او د څلوېښت ملک کفارې د شکست سره مخامخ کړي. دا باید ازادي ولمانځي، هر غلام باید ازادي ولمانځي، هر هغه څوک چې د غلامیت جامې په غاړه لري، هر هغه څوک چې د غلامیت خارې په غاړه کوي، هر هغه څوک چې اوس غلام دی، هغه باید د استقلال اوازونه پورته نه کړ. هغه د استقلال اوازونه هغوی ته د شرم خبره ده، والله چې د شرم خبره ده. د استقلال چیغې به دغه ځوانان پورته کوي، دا استشهادیان به پورته کوي، دا مجاهدین به پورته کوي، دا غیور ولس، دا مجاهد ولس ده، دا استقلال ازادي لمانځي، او د استقلال چیغې به وهي. دا په کومه خوا د استقلال چیغې وهي؟ ای د امریکا غلامه، د امریکا د بیرغ د لاندې د استقلال نارې وهي. نه شرمېږه په دې خبره چې یوې خوا ته غلام یې او بلې خوا ته د استقلال چیغې وهي. دا چیغې دي چې مفهومه دي، دا بې ځایه دي. یو خپل غیور ولس ده، مجاهد ولس ده، دا وایي چې راپورته شي د دې کوچارې د دې انګریزانو لکه څنګه چې د دوی لیکونه پلارونه د دې وخاړې مشرې مبارزه وکړي، خپل جهاد ته دوام ورکړي، د خپل پلار لیکه توره راواخلئ، او په دې انګریزانو باندې او د دوه د انګریزانو په ملګرو او په غلامانو باندې دا خپل دې پلار توره سره کړي، او د خپل پلار او نیکه توپک یو ځل بیا د دې انګریزانو په مقابل کې راوباسئ. وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. نارا تکبیر زندہ باد. کته دینم پسین مر کی غلام دی تو دم پسر کی چوک تشیر دغه مقاص کار کی تیرا بخستاری پسر کی پس له سرکار دی پس له سرکار دی ویرانا بیاستا ہے ہا ای زمرے اتو سل کلم شو زمرای اتو سل کلم سف افغان تختل کور گور کپن سف مسامیره دی واشنگتن سف ارمان تیره دی مکناتن سف مسیح اخلی دی کون انتقامنا. نارے تکبیر بخندا باندی رازلی بجڑا دی بیر تکللی چی بشا دی بیر تکللی بیائی ندی را کتلی هندوکش کې می وهلی په تور غره می لګولی له خیبره تر بولانه می لاسونه رسیدلی له ډیلی نه حساب کا اصفهان پورې هم تللی د سپین غره تا ته ډېر په سلامو می درولی بخارا او سمرقند کې تا پخپل